الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على الدروش الشريف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه كما تحب وترضى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أفضل صلواتك بعدد كل معلوماتك. خوږو عزتمندو، نن سبا په ملک کې چې کوم حالات دي، ناگفتبه حالات دي، یوازې زموږ په ملک کې حالات نه دي، په ټوله دنیا کې دا حالات دي. یو مرض راغلی دی، هغې ته کرونا ویل کېږي. کرونا دا د چین نه راغلی دی، شروع د چین نه شوې ده، بیا په ټوله دنیا کې تقریبا خور شوی دی، ټوله دنیا کې خور شوی دی. راته راته سعودي عرب ته هم راغلی دی. زمونږ او ستاسو چې روحاني ځای دی، زمونږ پکې بیت الله شریف دی، هلته هم راغلی دی، خور شوی دی. بیا زمونږ ملک ته خاص کر د ایران نه راغلی دی، د ایران نه راغلی د هغه تبتان په علاقه باندې څه زایرین به هلته تلي وو، هغه بیا واپس راغلی دی. زمونږ ملک ته چې رادننه شوی دی، نو دا په دغه لار باندې رادننه شوی دی. عجیبه دا ده چې د چاینا په لاره باندې نه دی راغلی. عجیبه دا ده چې د افغانستان په لاره باندې نه دی راغلی. زما ته د افغانستان حالات په دې حواله باندې ډېر نه دی معلوم، په اندازه داسې ده چې هلته دا بیماري نشته دی، یا موږ ته کم از کم په دغه لار باندې نه دی راغلی. موږ ته چې راغلی دی د تبتان په لار باندې دا موږ ته راغلی دی. دا افسوس سره یو خبره کوم، ما وی چې زه به سیاسي خبره نه کوم، خو دا افسوس سره یو خبره کوم او دې موقع کې مناسب ګڼم. زمونږ یو منسټر دی، فواد چودري نومې دی، او دا د عمران خان منسټر دی، د عمران خان وزیر دی. د یو انسان، د یو حکمران د نااهلۍ دپاره دا کافي وي چې د هغه منسټران، د هغه وزیران، د هغه مشیران بېوقوف خلک وي. زه په حکومت باندې څه تنقید نه کوم، خو دې یو خبره کړې ده، د هغې خبرې ویل دا ضروري ګڼم. هغه دا ویلي چې دا د مذهبي خلکو د وجې نه دا راننوتلی، د مذهبي خلکو د وجې نه، او مذهبي خلک جاهل دي، داسې قسمه ټویټ یې کړی دی. ټویټ په دې دغه کې راځي، زمونږ د سوشل میډیا یو سیز دی، د سوشل میډیا یو حصه ده، په هغې کې راځي. زه خپل هغه سره خوله لګول هم نه غواړم، ځکه چې هغه څه مذهبي سړی هم نه دی، دنیایي سړی هم نه دی. دنیایي سړی ورته زه په دې حواله باندې نه یم چې هغه بنیادي طور باندې وکیل دی، او محترم وزیر اعظم صاحب هغه ساینس اینډ ټیکنالوژي منسټر ګرځولی دی. د دې نه هم د عمران خان د ناپوهۍ او د نااهلۍ د کمعقلۍ دا پته لګي. په هر صورت هغې فواد چودري هغه دا ویلي چې دا د افسوس دا د مذهبي خلکو د وجې نه دی راغلی، دا ستاسو خلکو د بېوقوفو، نااهلو، کمعقلو، ناپوهه خلکو د وجې نه دا په ملک باندې او په موږ باندې مسلط شوی دی. به هر صورت موږ د فواد چودري د دغې خبره غندنه کوو او د دې سخت مذمت کوو، او موږ حکومت ته وایو چې به حیثیت سابقه پارلیمنټیرین
به حیثیت سابقه سنیټر، زه سنیټر پاتې شوم، د سنټ ممبر پاتې شوم. موږ حکومت ته وایو چې موږ د یو پارټۍ سره هم تعلق ساتو، یو پارټۍ سره هم تعلق ساتو. موږ ټول خلک د پارټۍ دې سره تعلق هم نشته دی، د دې مرض سره د پارټۍ سره تعلق هم نشته دی. موږ ټول انسانان یو، د ټولو نه اول موږ انسانان یو. د انسانیت په حیثیت باندې موږ ټول د حکومت سره د ملاتړو، موږ ورسره ملګرتیا کوو. موږ چې څه حکومت وایو موږ یې منو هم، خو په داسې حالاتو کې د اتفاق او د اتحاد د یګانګت د دې مظاهره کول پکاري. په دې وخت کې دی چې تنقید کوي دا خالص د بېوقوفتوب مظاهره کړې ده. به هر صورت خوږو عزتمندو، زه راځم خپلې موضوع له. دا مې عرض کوو چې نن سبا چې کرونا کم دی دا زموږ ملک ته هم راننوتی دی، په دغې لارو باندې راننوتی دی. حکومت لګیا دی، نورو ملکونو هم د هغې د مخنیوي دپاره اسباب اختیار کړي دي. زموږ ملک هم د هغې د مخنیوي دپاره، د هغې د بندولو دپاره، سدباب دپاره اسباب اختیار کړي دي. اوس دلته زموږ بعضې ملګري، خوږو عزتمندو، زموږ بعضې ملګري هغوی وایي چې نه دې ته ضرورت نشته دی او بس توکل پکار دی او دا پکار دی دا پکار دی. نه خوږو عزتمندو، داسې نه ده. توکل خصیص دی، دې کې هېڅ شک نشته دی. حدیث مبارک کې راغلی دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما د امت 70,000 خلق به بغیر حساب کتاب جنت ته ځي، او دا به هغه خلک چې هغه به توکل کوي. خو خوږو عزتمندو، زه تاسو باندې یو خبره واضحه کړم چې توکل دا شی نه دی چې به اسباب مې اختیاروه. نه، اسباب به اختیار کړي، بیا د هغې نه وروستو توکل کول دا توکل دی. حضرت انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه یو مشهور صحابي دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي. هغه وایي چې یو صحابي راغی یا یو کس راغی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ودرېده او ورته یې وویل چې زه دا اوښه چې دا وتړم او بیا توکل وکړم او که نه پرېږدم او بیا توکل وکړم. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دا وتړه، عاقلها الفاظ راغلي دي، یا عقلها الفاظ راغلي دي، داسې الفاظ راغلي دي چې دا وتړه بیا توکل وکړه. نو هغه کس په دغې باندې عمل وکړو او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته کېناسته. د دې نه یو خبره راووته، یو خبره ترې واضحه شوه، هغه دا چې اول به اسباب اختیارې. دا د توکل منافي شیز نه دی، دا د توکل مخالف شیز نه دی. په هر صورت خوږو عزتمندو، نو ما دې پورې عرض کوو چې بعضې خلک دا وایي چې زما توکل دی په الله باندې او دې شیزونو ته ضرورت نشته. نه، زما عرض دې پورې چې څومره حکومتي ادارې چې دي د دې دپاره محنتونه کوي، کوششونه کوي، موږ تاسو له پکار دي چې هغه کوششونه، هغه د هغوی هغه خبرې، هغوی هغه هدایات په هغوی باندې مکمل عمل درآمد وکړو. د ځان نه خبرې نه کوو. دا د ځان سره ښه نه دي، دا د نورو سره ښه دي. دا د انسانیت مسله ده، دا د عصبیت مسله نه ده، دا د اسلام او د غیر اسلام، د مسلم او د غیر مسلم مسله نه ده، دا د انسانیت مسله ده. نو چې کله د انسانیت مسله راشي نو هغې کې پکار دا ده چې موږ د حکومتي ادارو یا د حکومت چې هغوی څه وایي پکار دا ده چې د هغوی موږ د هغې مکمل تابعداري کړو. زموږ د ښېګړې لپاره لګیا دی او هغوی څه وایي، هغوی خو سمې دمې خبرې کوي، قرآني خبرې کوي هم نه، هغې سره زموږ اتفاق دی. خوږو عزتمندو، دا امتحانات او ازمایشونه دا په مخکینی خلکو باندې هم راغلي دي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ډېره موده وړاندې هم دقه رنګې یو طاعون راغلی، دغه رنګې یو مرض راغلی. هغه خلک د هغې اشاره په قرآن مجید کې دې آیاتونو کې راغلی ده: الم تر الی الذین خرجوا من دیارهم، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، الم تر الی الذین خرجوا من دیارهم وهم الوف حذر الموت
فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. فدي آياتون کې هغې ته اشاره نه بلکې هغې کې خبره را دي آیاتونو کې د هغې خبره راغلې ده. د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه ډېره موده وړاندې څه کسان داسې وو چې هغې کې هم دقه رنګې وبا راغلې وه. وبا راغلې وه، هغه خلک د هغه ځای نه وتښتېدل. د هغه ځای نه وتښتېدل چې وتښتېدل ډېر خلک وو. د قرآن مجید دا راغلي دي وهم الوف، هغه زرګونه وو. نو علما کرام دا فرمایي چې دا د 10,000 نه زیات خلک وو. الوف چې دا د جمع کثرت ده، الوف د عربی لفظ دی، عربی دا جمع کثرت ده. نو جمع کثرت علما وایي چې دا د 10,000 نه زیات خلک وو. به هر صورت دا خو ځان له یو خبره ده، دغه خلک په دغه لاړل وتښتېدل او د غرونو منځ کې یو ځای و، هغې کې بس دغه شو، ایثار شو او دغه شو، بس لګیا و، هغې کې وخت تېرو. په دغه ځای کې دوی دا کار چې وکړو، د یو دغه غوندې کار یې وکړو، د مرګ نه وتښتېدل. دوی وایي چې په موږ باندې به مرګ رانشي او اصل دا کار دوی له ټیک نه و. به هر صورت په دغه ځای کې په دوی باندې بیا مرګ پې راغی، الله تعالی پې مرګ راوستو. فقال لهم الله موتوا، الله دوی ته وویل مړه شئ. نو ټول یې مړه کړل، په دغه ځای کې مړه کړل، بغیر د څه بانې نه، بغیر څه د اسبابو نه، بغیر څه وجه، بغیر نیټې نه. دا الفاظ بغیر د نیټې نه، دا د دوی نیټه نه وه، کوم چې مقرره نیټه وي هغې نه بغیر مړه کړل. دې طرف ته یو اشاره ده چې الله پاک چې مرګ چې دی دا په خپله نیټه باندې راځي او د مرګ نه یېرېدل نه دي پکار، او که تاله الله مرګ راولي نو بغیر نیټې هم دله راوستی شي. دې طرف ته اشاره ده. به هر صورت دغه ځای کې دوی مړه شو. بیا په دغې لاره باندې حضرت حزقیل علیه السلام تېرېده. هغه ډېر زیات اریان دریان شو او دغه ځای کې دا خلک پراته وو، اډوکې پراته وو او دغه رنګې اډوکې پراته وو، هغه زاړه شوي وو، هغه رژېدلي وو، دغه ځای کې دا پراته وو. نو حضرت حزقیل علیه السلام په دغه ځای باندې تیر شو او ډانچې پرتې وې. په حضرت حزقیل علیه السلام حیرانه پاتې شو. د وحی په ذریعه دته وښودلی شو چې دا دغه رنګې واقعه وه. بیا به هر صورت حضرت حزقیل علیه السلام دعا وفرمایله او د دعا په نتیجه کې بیا الله تعالی دوی را جمدي کړل. ثم احیاهم، بیا الله تعالی دا خلک را جمدي کړل او د وحی په ذریعه حضرت حزقیل علیه السلام ته طریقه هم وښودلی شوه. ورته وویل شو چې داسې ووایه دې اډوکې ته ایتها العظام البالیه ان الله یأمرک ان تجتمعی. دا ورته هدایات وښودلی شو. به هر صورت دا خلک را ژوندي شو. بیا دغه ځای کې وو. نو دا دغه رنګې د دې نه دا مسله راووتله چې بغیر د یو ځای نه به ځای نه، چې یو ځای کې تعاون راشي، یو ځای کې مسله راشي، د هغه ځای نه به ځای نه او د بل ځای نه به خلک دې ځای ته راځي نه، راننوځي به نه. نو ما دې پورې عرض کوو چې دغه رنګ امتحانات، ازمایښونه دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه مخکې راغلي دي، د حضور صلی الله علیه وسلم نه وروسته هم راغلي دي. د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په زمانه کې هم دغه رنګ یو واقعه راغلی وه. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شام ته د جهاد په نیت باندې ته بیا چې یو ځای ته ورسېده، شام ته بیت المقدس ته خواوشا یو ځای و، یا نږدې دغه رنګې سرغ نوم یې و، د هغه ځای سرغ نه و. هغه ځای ته چې ورسېده
نو دغه ځای کې ورته چوي چې شام کې طاعون خور دی، طاعون په شام کې خور دی. بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه کبار صحابه کرام او دغه رنګې السابقون الاولون چې کوم صحابه کرام ویل کېدل او هغوی ته به اولني صحابه کرام ویل کېدل، هغه راغونډ کړله، مشوره یې ورسره وکړله. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه لوی صحابي دی او عشره مبشرونه دی، د عشره مبشرونه صحابي دی او هغه صحابي دی چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې کله په مانځه کې شهید کړی شو ابو لؤلؤ فیروز هغه چې د قاتلو د عمر فاروق قاتلو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شهید کړ. نو دغه وخت کې عمر فاروق د عبدالرحمن ابن عوف لاس ونیوه، مانځه ته یې راوړاندې کړ، مونځ یې وکړ، مختصر مونځ یې وکړ. د دې نه دا معلومه شوه چې مونځ چې دی دا په هېڅ حالت کې دا معاف نه دی. په هر صورت زه خپلې موضوع له راځم. دا هغه صحابي دی دغه عبدالرحمن ابن عوف دغه موقع کې دغه مونځ هم کړو او بیا حضرت عمر فاروق صاحب کومه کمیټي جوړه کړې وه د خلیفه د جوړولو دپاره، نو په هغې کې عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه په هر صورت مشوره کوله. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه نه مشوره وکړله. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه ورته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دا وړاندې که او دا الفاظ پکې فلا تخرجوا فرارا منه، دغه ځای نه یې څوک وځي نه، او دغه رنګې نور الفاظ هم راغلي دي چې دغه ځای کې دې څوک وردننه کېږي هم نه. دا الفاظ یې ورته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا الفاظ یې ورته ور وړاندې کړل. بیا به هر صورت بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د دغه ځای نه د واپسۍ اراده وفرمایله، نو دغه ځای کې بیا عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه لوی صحابي دی او دا هم کمانډر او د شام والی هم د شام گورنر هم. نو هغه څه الفاظ وویله افرارا من قدر الله، حضرت ابو عبیده ابن الجراح حضرت عمر فاروق ته حضرت دا الفاظ وویله افرارا من قدر الله، آیت د الله د تقدیر نه تښتې. فاروق اعظم باندې دا الفاظ داسې ډېر ښه نه لګېدل، څه الفاظ ځکه چې د هوښیار سړي نه دغه رنګې الفاظ اورېدل دا ډېر ښه نه لګي او ډېر هوښیار سړی او قابل سړی لوی صحابي و. د پوهې سړي نه سړی ډېر زیات هغه واړه خبرې په هغه سړی خفه کېږي پرې ډېر. په هر صورت نو عمر فاروق رضی الله دا ځان له یو خبره وه، دا دې پورې نه کوم، ځان له یو خبره وه. نو ابو عبیده ابن الجراح صاحب وفرمایل الله رضی الله عنه وفرمایل افرارا من قدر الله، آیت د الله د تقدیر نه تښتې. نو عمر فاروق صاحب باندې دا الفاظ داسې ناشنا غوندې وویل، ناشنا غوندې وګڼله. نو عمر فاروق صاحب وفرمایل نعم نفر من قدر الله الى قدر الله، او من د الله د تقدیر نه د یو ځای نه بل د الله یو تقدیر نه بل تقدیر ته ځو. دا الفاظ یې وفرمایل. په هر صورت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د دغه ځای نه بیا لاړه او دغه رنګې واقعات ما دې پورې عرض کړو چې دغه رنګې واقعات دا د صحابهو دور کې هم راغلي دي. وروسته بیا دغه رنګې وختن په وختن داسې حالات به راغلي. موږ او تاسو له مسلمانانو له دا پکار دي چې دا یو ازمایش وګڼو، دا یو امتحان وګڼو. امتحان چې امتحان که نه وګوره عزتمندو تاسو ته عرض کوم، امتحان چې دا په سستۍ باندې، دا په کاهلۍ باندې او دا په دغه باندې په خوف او هراس باندې کمیږي نه چې سړی امتحان را روان دی او څه به کوم. نه دا په مهنت باندې سړی په هغې باندې قابو بیا مومي او په مهنت باندې قابو کیږي. هغې له به غاړه ورکوي، بیا
هغې له به غاړه د هغې مقابله به کوې، هغې سره به جنګېږي. نو خوږو عزتمندو دې وخت کې د هغې سره جنګېدل څه دي؟ هغې سره جنګېدل دا دي خوف و هراس نه دي پیدا کول پکار. خوف و هراس نه دي پیدا کول پکار. چلو دا چلو هغه دی کې 10 مړه شو، هغه دی کې 15 مړه شو او دا چلو شو دا نه خوف و هراس نه دي پیدا. چې کم تدابیر دي احتیاطي تدابیر دي هغه اختیارول پکار دي. احتیاطي تدابیر سره خوږو عزتمندو هغه دا دي چې اسیم زمونږ اسلام مونږ ته د صفای حکم راکوي. اسلام څه وایي؟ الطهور شطر الایمان، پاکي چې ده دا د ایمان حصه ده. نو پکار دا ده خو اسیم مونږه پکار ده چې مونږه صفایي کوو. نو پکار دا ده چې مونږ هر نیمه ګنټه پس لاسونه وینځو، دا لاسونه ښه مزېدار وینځو، ښه په طریقه باندې داسې وینځو، خو کلک دې پورې لاسونه وینځو. ګنټه پس پکار دا چې مونږه اودس کوو. اسیم حدیث مبارکونه دا معلومیږي چې مسلمان چې دی دا د په اودس کې اوسېږي د دې ډېر زیات ثوابونه راغلي د قرآن او حدیث نه دغه معلومیږي. نو موږ له پکار دی چې اودسونه کوو، لوښي زیات وینځو، لوښي زیات وینځو. دغه رنګې موږ ګرمې اوبه استعمالوو، دغه رنګې موږ تازه سبزیان استعمالوو، تازه خوراکونه کوو که نه. نو دا موږ ته خپل پیغمبر هم وایي، خپل الله هم موږ ته وایي او دغه رنګې حکومتونه نن سبا دغه وایي ځایونه صفا کوو په ګرمو دغه باندې صفایي دا ډېر ښه شیز دی. او حکومت چې موږ ته کوم احتیاطي تدابیر ښیي چې ګرځئ راګرځئ نه به ګرځو که نه یو څه موده دا به ګرځو نه. پکار دا ده چې کوم ځای کې وبای هلته خو قطعا نه وي تلل پکار. د هغه ځای خلکو له پکار چې قطعا بل ځای ته نه ځي. نو دا احتیاطي تدابیر چې دي دا موږ ته خپل سرکار هم وایي، خپل حکومتي ادارې هم وایي. په هر صورت زه دا عرض کوم چې دا خبرې دي زما دا خبرې دي او د حکومت زما په دې خبرو باندې د عمل وشي. او دغه رنګې زه د حکومت د تدابیرو خبرې کوم، د حکومت د سرکار د ادارو د احتیاطي تدابیرو خبرې کوم. زه د هغې تلقین تاسو ته در کوم او دا درته وایم چې د حکومت سره پکار دا ده چې موږ مکمل مرسته وکړو، حکومت سره مکمل تعاون وکړو او د حکومت چې دا کمې خبرې دي دا موږ ومنو. خوږو عزتمندو خبرې اوږدول نه غواړم، په دې خبرو باندې اکتفا کول غواړم. ډېره سوه یو ځل درته بیا وایم چې ډېره زیاته صفایي کول پکار دي او دا خبره کوم دعا کوم چې الله پاک د زمونږ د ملک د دې وبا نه، د دې مرض نه، د دې کرونا مرض نه ټول مکمل دا محفوظ کړي. او نه یوازې بالخصوص زمون ملک ټوله دنیا دی منګه غیر مسلم هم په طاعون باندې په مرضونو باندې او دغه رنګې دا یو عذاب دی. وما كان الله ليعذبهم فيهم وما دا یو عذاب دی. نو موږ په عذاب باندې هم غیر مسلم په عذاب باندې هم وجل نه غواړو. موږ وایو چې خدای پاک دې هغوی هم د دغه رنګې د عذابونو نه بچ کړي او بالخصوص مسلمانان دې الله تعالی د عذابونو نه بچ کړي. خدای پاک دې موږ ټول د دې نه په حفظ او امان کې او وساتي. الله تعالی دې موږ سره احسان وکړي، الله تعالی دې موږ سره د خیر معامله وکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله.